حمزه سکول ته نزی او نکی راغره دی وته وصیت کیا بابا سره وتا زور ته ویم چې پوی ته مونږه ډیر وره داري ویلې مسیدی بل ویلې خط تکړی خپل کار روزگار کی کو تکشا ته ولې نه وې خسی سکول وای خمدیدار تب دا مزی چرچی کی مونگ لسوا خوراکی نا او دی تو کورا تا سپین جامو کی کردی ستا دا ببر سر نیولی دو تا ٹرک پاسه جانده خواه بی خواه دیل اکونه که است دی او بیزنس کئی کنا جی دی دکان دی بیزنس کئی سو بیزنس کئی سنیتر دکان دی بیزنس کئی دکا پاس پین جامو زو تم بیزنس نمگن شروع کنه بیزنسو تو خو نمبی نمز دکا کنا بزنس بزنس تو اس تاسو ته سکول ټیم دی سکول ټیم دی چې اوس بابا ته وګوره خیرن ریزلو پوی تیزی ټرک کې منډ تړلې او تبا برباد دا خو به سر خو به دا چاله وي داس نو سبا لګو د شو یو تل ما مات خان ټرک لړکو بیا بس کې نو دا خو پکې دا خو بکو کنه نه نه چې تاسو تعلیم مپته نو بس رول چې په کورسې په آرام ناشته قلم نه بس لیکا لیکا چې څونه لیکي ته پوسم نشته لیکا بس ګور ته نه بده ډیګری ته پوس کی ته نه بچ کم دی دا خو دی او دغه ته پوس نه کیږي ته نه تعلیم په تعلیم دا د انسان زیور دی په دې سړی خو ته سکول ویل یار د سکول ویل یار چې د دکان نه دیو ګاډی دیو چا بابا بار خو مریم نواز سکول ویل راشه وزیر اعلی شو یره جی چا خشی خدا غا چا باج ریوری دا خدا دې قابل نه نه لګی دا خدا سکول سړی دې دی ها اوس وایا موږ مودا مې پسی دو چا پسی چا پسی مودا مې نه دی نا محمد عامر د پاکستان سونه خطر کې تر دی تعلیم یې ویل دې مخ کې راغی نو پسې زو کنه بیز مې طریقه راتو خې نو دغه به شروع کو شکر جاب میں محمد مرز دغه بزنس صفته دا اخو پکسرو پکسنګ د ملک نو میں بدنام کړو کرکټ په شروع کو کنه نو تاغه چې کم دی پالو کې اغه خو چې کم دی نو محمد امیر ملک تبا کړی دی بالر به سکه په بالر بسو کې اغه مغه ما دغه بدمو آیا اغه زو پین ما اغه دغه دی اغه نه ته داسې کلاړي پین شو د پخردمان پین شو چې ستاد مردان د پښتنو خو کلاړي ها دراځي اوس دغه لرانی ولې محمد امیر او دغه خو دغه ملک تبا او برباد کړ اغه صحیح اغه د ملک سره غداری کړو وا نه اغه پین محمد عامر بابا دا کونټه بستا یو پیرو چتیږي دا به چتیږي خامہ دا به خلاصي کی نه دا کنه دا به دل کا کرل راځي دا به بکیږي دا ګنا نشته دا ماړه بکیږي په سکول کې ها وسه چل کې دا غوړه کې پتاشي وړه کنه پتاشي وړه خوره وي ډیر مننه کوم او بس ما خو خپل غاړه خلاص کړه او تا ولې یار دا مرګره دې مشکل دې مرګره دې مشکل دې دا بزنس مین چې دا مکوا چې چل لا ولې بس دا سبق څه وخت نشته
دا ولې لکه د دین د لمسې کنه دا دین نزي دا دغه کوي دین نزي نه ما خو خپل ویلې کنه ما خو سونه ویلې ما خو سیکنډ ایئر پر ویلې بس ته نه دروغ ویلې سمو وایا دکان دې دکان کې پیپونه خرڅي او خو مشکلې خو ویلې کنه مې دې ویني نو کښې خو نه دې کنه نه نه ما نوکری خو غلامي بس اوس دلته په قوامه چې بیا غلامي ده غلامي داسې نه وي ویشو زه وایم چې ته خپل بزنس په سوچ او چې بازغو باندې کار وکړې کتابونه ووایې کتابونه ماسې څه کوې ویلې کېدل خو نه نه چې خپل یو هر څه درته ولاړې هله ته دا وایي چې ته کتابونه ووایې د خیره او بیا ته په یو سوچ باندې ځوانه ښه مزار بزنس روان کړي نو انشاءالله ته به رسي هره ته دا وایي چې تعلیم یافته سړی دی زبردست تعلیم یې هم کړی دی او دا خپل بزنس یې هم راورکړو اوس ته ځوانه اوس ته اس نه کوزېږي او په ټټو کېنې ته زه خو دا حیران یم ته اوس واله تعلیم پرېږدي او ته لېږې ځوانه دا غلط کار دی څنګه نه ویل کېږي نه ویل کېږي اونې استاد دا ستاري دماغ نه ویل کېږي څه صرف صرف ستا دا ونه نه ویل کېږي دا دا ګاډي سره شو وخت ټرک سره او سبق یې بيخي خوخ نه دي دا ما مانو شمو بس دا ټرک بس کنا بس دا پرتا سره غلي بیا به ورته نو ستا دا مونږ د وجه تاریخ او استاد وجه ما پومه او کنه ته بیا به تاسو ذمہواری لې تاسو په بیا را دی ها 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 بس شي دا نو دوه خبرې کومه درانو کتونکو تلاوت بچا حاضر دی دا تاسو چې دا سومره دا خبرې اوري دي نو دا ګوره حقیقت دی دروغ نه دی بل خبره دا ده چې مور او پلار ګوره په بچو ډیر دردیږي ډیر زیات هغه وی چې را سبال ازوان دا چاته لاسونه نیسی کوم یو کوم نیو نو هغه دې د پاره وی چې را دا تعلیم دا ضروری دی خپل ځوان د خلی نوړې ځوان خپل بچو لور کوي نن سبا غ بچی را پاسی چې وی تعلیم خشې نه دی خو لکه زبیا ویمه او زبیا ویمه دې ته یو تب یو تپوست بیا کوم ان شاء الله کې دې شي پکې جان راغلی انجن نوړېدلې نه جی انجن نه راوړي په قرآنونو نه راوړي دا انجن نه راوړي نر نه راوړي ها ورګه او ولا نا پیسې موالا تک زیات راوړل نه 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 خپل ته په سبا نه زی دا ول سو ور کړی به د ټولو نه نه سوام کتاب په سبا والا بس زه بس روان شه مونږ ته دا وایو یو کوړم نه زم سنگ نه نه زم بس نه زم ته نیولې دي پیسې په 10000 روپے دي نو شپږ هغه شوې او شپږ دا شوې سو شوې دوله شوې یو شپږ به ځکه ماتل شوې او نورم دا بابا ولاړ دي ځوانه سکول ته ځه نه زما له سارو زمانه چې یو شي نه ویل کېږي کنه په کورونو نه پیربونو نه بیا پسې ما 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 یو منټ کاکا شو شو کنه سبا یو منټ مکوا بکو خیر شو کنه نو ته مو اوسو